السلام علیکم یو طرف ته حکومت سوارلس روپے لیٹر پیٹرول کم کړ او بل طرف ته اوس آوازه ده چې د بجلی په قیمت کې 4.64 پیسې اضافه کړي دې سره به د عوام د جیب نه غیر قانوني طور 40 ارب روپے وباسي بل طرف ته د ګیس په قیمتونو کې 137% اضافه وکړه د کم خلاف چې هوټل اسوسییشن ټوټل په احتجاج باندې دی او دا غوی موقف صحیح دی اوس به کیلو ټیپر هم بیا په 100 روپے په هوټل کې پخیږي نو خوري به څوک او دا دومره زور به بیا د عوامو نه وځي خو د دې ټولو نه علاوه دغه ټیکسونه خو به ورکو ځکه چې ګناه مو دا چې په پاکستان کې اوسو خو یو بل ظلم دی او ظلم دا دی چې د ګیس په بل کې فکس چارجز 1000 روپے چولی دی نو ټیکس خو به ورکو خو دا فکس چارجز کم ګناه ده چې زمونږ په سر یې راتپي په دې خلک نه دي پویا خو بس عوام خاموش دي او ظالمان حکمرانان ناست دي هغوی ته خو هر څه مفت دي ګیس مفت دي بجلی مفت ده پیټرول مفت دی پروټوکول مفت دی سرمن زمونږ نه وباسي د دې خلاف آواز چوت کې په هر فورم باندې چې دا چا د سوشل میډیا وسی دا چا د پریس کلب پورې منډي په هر توګه باندې د خلاف آواز چوت کې د دې بیلونو کومنګ آواز چوت نه کو نو یو ورځ به بس کورونه خرڅو دا بیلونه بور کو بل سلار بنی ستاسو خیال دی کمنټ په لازمنو کې او دا ویډیو ډیر شیر کې چې دې خلکو ته ورسی او کو شرم ولا ورشي خو ګرانه ده سوچ پیو کې په سوچ کې سګونه نشته.